نن د ډیسمینوریا اتری په نوم باندې ډیسمینوریا چې د خزو هیز چې لیټ شي یا د درد سره یو دی د پاره دی خويندې اکثر ستنی لګي یا د سی ګولې کور کې استعمالی کنه جی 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 چې د اغه سره دی په دی باندې خپل ارزي آرام ځان لراولي د اغه د پاره کپرس کې سو کوی چې نظم مستقل لاس یو دوی خو ما چې زماده مسله د کان نه کم ده والله پاک ما دې سره خکې اغه سره به دی خمشي او دیو با د جون د پاره خشي او دیو با دعا په خپل باندې کوي او د دې سره به دی اغه مسلم خشي چې کوم ته د دې لا مخ نه دي چې نه به اولادي هم د دې د وځي کی جی زه کوم ډاکټر صاحب ډیر وخت شو جی ما یاد کا خلق وته خای او ما سره کچا ما نه خزان یې د متا وسنګ او ویل شاول ځان یاد کا لا نه ځان دي زه هم ډاکټر حکیم نور سعید او د پروګرام د سپوږمې هوميو کلینیک نشته بار ټینک چوک نه تاسو ته برای راس وړاندې کیږي ریډیو ډاکټر پاکستان او دا نه علاوه www.drhakeemnoorsaid.com باندې تاسو په ټوله دنیا کې دا پروګرام دی وخت کې اور دی پروګرام کې سید رحمان شنو ما سره ملګرتیا کوي او په لنی ټیم چې دی تاسو له ځکه کوي چې زه ته اوسګار هم شمع او زه تاسو له خاص ټاپک وروړم چې ټوله ورځ مصروفیات نو دغه وخت کې کلک ټیم زه ملاو شنو دی د لپاره بس خاص ټاپک وروړم لکه سبا د لپاره مې کوشش دارې چې بغیر د دوایانو نه په کور کې د خوندو د مسلې څنګه پروگرام تاسو په یوټیوب او په فیسبوک باندې په ډاکټر حکیم نور سعید یوټیوب چینل لې زمونږ په هغه باندې د تاسو کتې شي پرونی پروگرام هم مستری اپلوډ شو ٹھیک نه یعنی چې نن پروگرام کوم شو نو سبا مازیګر ماخام هغه اپلوډ شوی دی نو هغه تاسو پرونی پروگرام هم کتې شي دغه دویمه حصہ واغې نه مخکې پیلې حصہ واغې نن دغه دریمه حصہ د ډیسمینو یا تری یعنی پر درد هیز یا د هیز تاخیر د خویندو ولی راځي سبا به ان شاء الله بغیر دوایانو نه دا مسئلے څنګه کنټرول کیدی شي هغه به هم تاسو ته مخ چې څومره مسئلے لګي وي نو دومره په اسانه باندې ټکی دی شي اوس هغه خويندې چې د اغې د هي سره په ټول وجود کې درد یو په خپو کې هم درد وي او الټه مت راځي نو دا هغه خويندو د وای چې کوم دی هغه دا لوبیلا او جی لوبیلا په 30 طاقت کې د جرمنی د وای دا او کدا چا استعمال کړه نو د دې خويندو دا مسله سره ختم شي او دا د وای تاسو په فیسبوک او یوټیوب کې اولی کله شو جی د اغې نه علاوه یو خويند دا سی وی چې د اغې سلوي وختو نه والا 15 پیتو ورځو پوری دا هیز لیټ کیږي هم او د دد سره هم وی او خارخ سره هم وی نو ګورخ د یعنی ما څومره غټه نه خدل در کړ چې د سلویختونه والا چې 15 پیتو ورځو پوری لیټ شینی د 2 میاشتو تاریخ خبره لاړه کنه درد سره هم وی خارخ سره هم وی نو د دغه خويندو د دغې درد د پاره چې کوم دوی د ډیر نایاب د نه ملاویږي او پوراینم اوپو راینم دغه سپیلنګ هم تاسو ته ولیکل شو اوپو راینم ڈبل او پی ایچ او آر آئی این یو ایم اوپو راینم په 30 طاقت کې د هغه خويندو دوی دا چې د هغې هیز د سلویختو ورځو نه واخله شپېتو ورځو پورې لیټ کیږي هم درد به سره هم وي خارخ سره هم وي ډیره اسانه خبره شوه خویندو لپاره ډیره په اسانه باندې دا دوی ځان تر اغستې شي او دا په 85 ملکونو کې په غټ ښارونو کې په اسانه ملاوي هغه خور چې هغه وجود وچوي کنه خو غوسه ډیره زیاته چې اسکل زیات کوي غوسه ډیره زیاته وي تیزه تیزه لګیای تیز आवाज وي ٹھیک ده او د دې هیڅ پر دت سره د دې خور د جوړونو تکلیف هم وي یعنی سونه نه خیمه تو خو چې د جوړونو تکلیف شي وسره وي او دغه مسله خاصه مو سره ده ٹھیک ده د میدی تکلیفونه ته بد هضمي و غیره وته راځي او تیزی خبرې کوي زر زر او غوسه د حد نه زیاته ده او هغه خويندو د وای چې دا غن نقص وای میکا په 30 طاقت کې ده نو نقص وای میکا د هم پېټ ډیره زیاته تیزه ده وای دا صرف یو شپه او بل شپه د شپې د روټۍ نه بعد لساس کې استعمالي یعنی او لکه دا د ها پورا د شپه کې یو ځل استعمالي دا دومره تیزه ده وای جی
هغه خویندې چې د هغې غرور تکبر خبرې ډېرې زیاتې غرور خو الله پاک نه خوښوي خیال کوئ خو به هر حال چې هغې ته پخپله پته ده چې هغې په ځان باندې په خپل ښایست یا په څه باندې هغې ډېر زیات غرور کوي سخترین قبض وي د دي سخترین وي او د دې حیث چې کوم دی هغه تک تور د صحیح په شان دي تک تور لیکوریا هم وی خود لیکوریا نه علاوه د دیو هیڅ دغه تکتور وینه وینو د اغه او کم خوب هم کوي او شکی مزاج هم خوب هم نه او شکم کوي شکم کوي تکبر ځان سره کې ډیر زیات کوي کنه اوس د چاته د ویلو څه ضرورت ته کوم هغه څه ضرورت ته خود سه خور چې اغه شک کوي تکبر پکې وي ٹھیک ده واو بلیڈنگ چې کوم دی هغه تور وي تک تور وي لیکوریا هم وي بې خوابي پکې هم وي نو د دغه خویندو دوایي پلاټینا ده پلاټینا په تیز طاقت کې د جرمني هغه دوایي ده چې دا دومره تیزه ده چې دا صرف یو شپه بل شپې په مړه باندې لس څاڅکي پکاري هر وخت کې دا نه شي استعمالولی او که کومو خلکو مسلې د کال نه سي وایي نو هغه دې دوایانو سره نه ټیکېږي هیله پکار دي چې چېرته نږدې صحیح ډاکټر له یا ډاکټرې ته ځان وښي علاج کېږي او تکلیف یې کنه جی تکلیف ختمول پکار دي تکلیف ختمول دی جی هغه خویندې چې د هغې هېڅ چې کوم دی هغه داسې وي چې ته به وایې چې دا نشته دی نه راځي ډېر ورځې بس نه راځي دوه میاشتې رانه شي بیا نه بیا لږ راشي لږ غونته کي بیا ډېر رانه شي د درد سره هم وي لږ هم وي او د میاشتو میاشتو کې نه وي خو د دې ښځې موټاپه نه وي چې موټاپه وي نو د هغې د وي ما پرونه کې ویلې ده چې خیر دی یو ځل بیا مې ویلی شو چې موټاپه وي نو کلکیر یا کار بې د وایي د پتیز طاقت کې چې غټوالی وسره او چې غټوالی وسره نه وي او دغه شانتي مسله وي نو زینتوکسیلم په تیز طاقت کې د جرمني دوایي ده سپلنګ تاسو ته ولیکلی شو دا د هغه خویندو ده چې د هغې موټاپه نشته دی خو هیز یې بالکل نه وي دوه درې میاشتې نه پس بیا راشي او دا مسلې د کال نه د کمې مودې ده هسې نه چې د کلونه بې تېره وي دا دوایانې استعمالوي نو بیا د پیسو تاوان دی تاوان دی کله چې د خویندو د حیض سره په پوزه باندې هم کله وینه راځي هغه پوزه غوینه نه هلته د حیض والا درد او مسلې دي دلته په خوله باندې چېرته وینه راتلل یا په پوزه راتلل یا چاتي نه وینه لږه راتلل نو د دې ټولو ارجنټم نیټ دوایي ده ارجنټم نیټ ارجنټم نیټ په تیز طاقت کې د جرمني دوایي ده که دا درې ټیمه څوک په مړه باندې استعمال کړي لس لس څاڅکي نو د دې خویندو دا د پوزې دا وینه د خولې د وینه دا نوره وینه چې کوم مایع ده کړه هغه او د پور درد هیڅ دا ټولې مسلې ورسره دې سره حل کېږي او هغه خویندې چې هغه خویندې چې هغې باندې خپله دوایي چې کوم هغې ځان له خوښه کړه چېرته زما دا مسلې چې کوم یادې کړې زما دا مسله وه او هغې باندې هغه دوایي پیل شوه دې لکه یو دوایي ځان له خوښه کړه یاره زما مسله هم دا ده او زه به دا دوایي استعمال کړم او دا استعمال کړو دې به کله کار ونه کړو نو دی بیا دوه دوایانې د ځان سره یادې ساتي هغه پې کار کوي کله چې دا خور باندې خارخ او لکه د نوکانو لاندې دا ګنده لکه ځان یې داسې څښا خوښي دا کپړې دغه لامبلو نه لکه د پوډریانو په شان لامبلو نه هم یره کېږي نو چې کله لامبلو نه یره کېږي او د نوکانې داسې څښاوي لاندې یا څه کنه داسې په وجود باندې خارخ وي یا لامبلو نه لکه یریږي کنه نو د دغې خویندو دوایي سلپرتیس د دومره تیزه دوایي ده چې دا صرف د یو سار او بل سار لس یولسو بجو کې یو ځل لس څاڅکي استعمالولی شي
دی سره بیا د دې طبيعت د دې د مسلې درس سره خشي او د دې بیا د وبونه میره نه کیږي او د دې بیا ټول مسلې سره خشي اسانه خبره ده صحیح شو کنه او د دې بیا صفای ته مخیال یو د صفه دی ولونو بیا صفاکی وای ګور چې صفه میکړه کنه د بازار نه د دې صفه یو بالکل نو او نو چې ګور دین د ټول مسلې ټیک شي او بل یو دوی په اخره کې یاد کو چې کله د خوند باندې ټول دوانو کې خپل دوی ځان لا منتخب کړه په کارونه کونو یا په سل پر دوی کار کوي خو کا د وبونه یریږي او کنه د وبو د یری ولا ډیر مسلې نه وین د غي دوی بیا د اشوکا اشوکا چې کوم د پکیو طاقت کې د جرمني دوی د شل شل ساس کې درې ټیم په ماړه باندې پکاري د دې سره د خوند د مسلې حل کې دی یره جی ډاکټر صاحب الله دې ژوندې لره چې دومره ګیره او جوړې ته تکوشي او دا خلک په هم په دې جوړه رو نه خيږي بیا خو ډیره ګرانه نو سبا بچ دې نو بغیر د وایانو نه به د خویندو د مسلې څنګه ټکی دا ټاپک دی بل ورځو پسې بیا هغه ټاپک دی چې کله دا د هیز د خپل حد نه ډیر زیات وي د دې خبرو کده خبرې ټولې د سیټی کېږي نو د بانچپن علاج چې کوم دی د بې اولادۍ علاج د دې سره بیا زده کېږي کده او دا ټیک شونه د خویندو بې اولادۍ بیا ډېرې اعظم چې اجازه راکړي سبا به د نوي ټاپک سره راځو جی فی الحال الله په امان طرف څخه دل زارې شي معافي غواړم الله په امان السلام علیکم